چاته دې ډالۍ بهرحال دلته نشته خو که بهرحال د کیمرې د لارې ورته زما دا غږ ورسي ډېره مننه وایي چې زما په زړه کې یو اذان و خو هېر کړی مې دی یو بې ایمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی زما په زړه کې یو اذان و خو هېر کړی مې دی یو بې ایمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده اومه پښتون زما یو شان و خو هېر کړی مې دی تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده اومه پښتون زما یو شان و خو هېر کړی مې دی چاته یې ویل چې یو شاعر و په ما وینو ژوندی دی نوم یې عبید جان و خو هېر کړی مې دی ډېر چې یو مسافر زی هر ارمان په پیښور کې پریدي ټول د کور خلق په خفګان په پیښور کې پریدي او کنه هر نوې ستا د گاډي شیشې نه پاکوي څوک مزدورای له ماشومان په پیښور کې پریدي کنه هر نوې ستا د گاډي شیشې نه پاکوي څوک مزدورای له ماشومان په پیښور کې پریدي تو شیر عبدالحکیم صاحب چې ته په ما ګران ز پتا ګران نه یما ته می ارمان زد ارمان نه یما او چې د مور هر ارمان ګلا په پسلګو کې پروت وي ګلا په پلار یې سپنور وسوسو کې پروت وي مسافرای کې د زړګي الله سوک نه وجني ما اورېدلې دي چې بیا په تلاجو کې پروت وي مرګ شته دا حق ته خو سعودي کې الله سوک مو وجنا بیا د کور خلق نسکور پادیرو کې پروت وي س غربت مړکړل او صد په خبر د ماکو مونږ پښتنو ته اکثر بم په جنازو کې پروت وي او د مسافر سړی بچي زمیر خان خپې جنې جبای په پلار پسې وی گاټي په مرو کې پروت وي امریکا دا ک لندن دے ک جاپان دے مسافر ور پکې هر ځای په لړزان دے لسته غنټه سفر دے خدای دې خیر کی مور مړه دا بچي را روان دے لسته غنټه سفر دے خدای دې خیر کی مور مړه دا بچي را روان دے او ستا پزړه کې چې ګلاب په کم ارمان دے ما ټول عمر جوړولې دا ارمان دے چرته چې قدر د انسان ورکشي د هغه زین د انسان ورکشي زمانه زړه ورک شوی غږ نکوم لیونه ستانه د پیزوان ورکشي زمانه زړه ورک شوی غږ نکوم لیونه ستانه د پیزوان ورکشي او شعر دې پکې چې الته باران نوی توپان نازي چې پتا خونو کې قران ورکشي الته باران نوی توفان نازي چې پتاخونو کې قران ورکشي چرته چې قدر د انسان ورکشي د هغه زین د انسان ورکشي او چاته ویل زمانه خوخيږي د شعر سره د زمیر خان ورکشي چاته ویل زما نه خوخيږي د شعر سره د زمیر خان ورکشي